من الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرمية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فدير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. صدق النبي الكريم الأمين. درس شريف وعلي. اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين المطهرين وعلى من تبعهم بإحسان أجمع بإحسان إلى يوم الدين. Dear Drun Grand Masher, Ustad al-Ulama'i wal-Muhaddisin, Namune Islam, Sheikh al-Hadith Hazrat Maulana Abdul Wadusib, Lida Majduhum wa Damat Barakatuhum, Dadana Majlis Grand Qadar Ulama'i Kiramu, Tulabai Zamu, آد بونیر دستیمی و دانقی نیر محترم و مسلمانان رو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته سنگ دما دیر گران قدر و فما دیر زیاد گران دی دما کشی رور شیخ الحدیث حضرت موانا فضل غفور سیب حفظه الله تعالی و رعاه ستاسو مخکې وفرمایل زه لږ یو بوټی د املا کې مې فرق راغلی دی نو ما سفرونه مکمل بند کړي د ډاکټر د وینا مطابق د ګاډي یو کیلومیټر سفر هم په ما باندې او ډاکټر ما ته وي دوه میاشتې پرهیز وکړه بیا ګرځه ما نه پرهیز مات شي واقعي ما دا درسونه د حقانی آنلاین ټول تقریبا وکړل دا دوه میاشتې درې وشوې بیا سر بیا د دې خواهش او دا ماسې بونیر خوښ دی د بونیر خلک مې خوښ دی او د بونیر د علما او د عوامو ډېره مینه او جذبه ده او ډېر محبت دی او زه درسونو کې هم دارالعلوم حقانیه او مازو کې هم طالبانو ته زموږ په طرف د بونیر خصوصي ذکر کوم بیا د شیخ صاحب دامت برکاتو هم په ما ډېر زیات ګران دی او په دغه دور کې په دې وخت کې داسې جین عالم فنی عالم او د احادیثو شیخ او نمونه اسلام او فرشتې صورت و سیرت دا زما په ذهن کې د دې ډېر زیات قدر دی او بس د الله فضل وګڼي پرون زه دارالعلوم حقانی ته تللی وم هلته زموږ ختم د ترمذی شریف اخیري حدیث و نومانی کې مې ګاډې زیات مې طبیعت وګېده او سهار وختي مې بس بیا شروع کړه مې د لاړ وشي بیا زموږ حضرت صاحب صاحب لاله صاحب نامت برکات او هم د موقع مناسب ډېرې درنې خبرې وکړې مولانا شیخ الحدیث مولانا عبدالحلیم صاحب سابق صاحب او داسې ګران قدر علما موجود دي نو وخت هم کم دی ډېر او دا باب او حدیث دی روګه تحقیق واري خدا نه چې عام دوستانم دی او خم کم دی نو زبا یو سو داسې چیده چیده خبره کومه
مستقل بحث وكي مشكلة هذا وقت كميدة وجيم أو دا عوام دي بدي علمي اصطلاحات وبدي هم بوينش كمي جي ضروري خبري دي دي أخبار بپخوا من كتوس خود أخبار نواتو ناغي كي بيوتكي و جلكي بيوتي لكي جلكي اي كي بيلان دي لكي و چي وزير سيب راغي نيا صدر سيب و بيوس كلي وزير سيب تماشمان و قل دستا پیش کوا وزیر صاحب باتروم تلار بیا بار و ٹوخی او کو نو دا خبر بڑی رخی لگی دی نو زمان دا تیو سو جل کے ہوئے ما زمان رو اگر دا ربط خبر بپریدو دے من بخاری حالات یا دا کتاب حالات ربط بات بان کو صرف دا تیو ضروری خبر اساس و مخیار سمو یہاں دے تعلیمان دا ضروری دا اگر دارے چھے غرص دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دے انعقاد دا ترجمت الباب نصرے دا بابی والی ذکر کر دا من بخاری شریف کی وائی اغرال و مقاسد اوان دا کریاس رحمت اللہ علیہ التراجم الابواب و لیکی دیر کتابوں ہم لکلی شیف مشہور خدا علماء زمون ذکر کئی چې دا په معتدله ورت کوي هغوی د وزن د عمل نه منکر دي او امام بخاري وایي چې اعمالو کې وزن شته لیک خبره ده بالکل له محدثینو هم لیکلې ده خو د دې یو بل اصلي غرض دی د ثانوي غرض دی اصلي غرض د رد دی په حنابله او بعد حنابله باندې یو زمانه داسې وه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی بنی اسرائیل دعو یا فرقین جوڑی شوی دی او دماغ امت بپدری و یا فرقو کی تقسیمی گی یا فرقہ بجنت تزی و دعو یا بدوزخ تزی اگر دعو یا فرقو کی تفصیل اسنکو محکم دی اگر کی یا فرقہ دا معتدل آمد دا غی نظریه دا وچه قرآن مخلوق دی خیر دیر تا سان پختو که ویم ام دوستان با پی پیش انشاءاللہ اگی بو اللہ خبری نکی من خبری کهو اللہ نکی خاچ اللہ خبری نکی دا قرآن شریف دا کم دیر نرار نو اگی بو اوی چه کل اللہ دیو سورت دا نازلو روی را دو کی یا دا سیسے نو پاوا کې نقشې جوړشي او جبريل عليه السلام هغه نقشې ته وګوري دا غینا الفاظ یاد کین رسول الله مبارک ته وروړي وی خدای پاک خبره نه کوي وی ولې نه کوي وی خبرې جبه غواړي جبه نه بغیر نه کیږي خبرې تعلق غواړي بعض حرفونه حل کېدا کیږي خبرې غاخونه مخارج غواړي بعض پوزه کېدا کیږي نو یې خدای نه خو شونډې غاخونه تعلق خلو پوزه نشته نو سنگ با خبر کئی عقلی خبر کئی دریسی دونم دا غید مذہب بنیاد دریسی دونم دیر گمراہی ذریعہ دا یاو دا غید عقل بچی دی تحسین و زن بالعقل انم دیر خلق دا عقل دا لارن گمراہ شو قرآن و سنت پریخان خصوصا دا نوی نعوالا خلق گر اخرینی سر سرطوری او میڈیا تناسی خلق و تسکالر ہوئے او سوک و تعلامہ سے بوئی دے منک علامہ کی داتی بلتانی سی ذکر چک نگی رشتا و نسل و نبریت تظاہر کے شکل شیخ مطاوئیو شیخ الاسلام مرتاوئی او پا میڈیا رانوان دیو وی دا سکالر دیو دا پلانکی دیو دا دنگ ری دا اقل بچی دی اقل بسی دلی دی قرآن و سنت دا خلق بل طرف تاری بی دینا کئی خلق پرتوگی نی آقی پا دی دا دو آخی پرتوگ چولی پتلون او کمیس اگتای چولی دا خر لکی شا تاویدان دی دا مخی تاویدان دی انا کتا کو جامم دا سری توب نا دا خبکی گا با مانی او در یو سری تا پوزر کوئی که داسی ملامک چو چه اغا پتلون چولی در پسی منز کی گیو که نا
ما سيدا خوش تبين خبر ولا غشا بدي سوشيال ميديا وركلا لو الجان جال تيوش أنا كمان أخو خوش تبين خبري دا قابل لرد وغني نو يتبا سيمون سكيكي كرمي ودا غكيكي خوش أشات وبسي ورد دا غني كيكي نو ما بچاوي سنگه نكيكي دا غل منو بدي بلول جور و كند و كمال شمالي و كده مخطئ دا توجوه در لباس یو مقصد خدا دا جاورت کیفیت پتی و ساخ پتی نو دا شی پکی نا حاسی دیگی لوڑ جاور کمر نختی مختی پکی خکاری شا تا بسی ما نیو دل جا تا پوسو کو وی اعتقاف کی سب بخوری و سب نخوری ما سی پوشتا بیو کلا می اعتقاف کی دی گوپی نخوری دا پکی مانا سی من وی نکی را پس خلقو تا روی دا کم کتاب لکلی چی گوپی بنا گوپی کسا چل دی نو مې چې بو په خپل ټول شپه باندې پلاستر په جمعه کې ګرمې کړې زه دې ته کاف کې ګټه سي له بادو زول ته په جمعه کې کېنې نا چې باندې د خوشاله به بهر کې د ما ورو خبره مې دې پورې کولا چې دا د اخر پر تر کو آرام د اخرې د کې چې مخې ته وې ځان دی نا قلب چې دا قلب پر ما خلک او مراه کړ طبع مهم به ان شاء الله اقل ده شریعت بالکل خلاف نه دی کوله نه ده شریعت او ده اقل من سی تکرشت اقل خالق الله دی او ده شریعت وعظیم رب العالمین دی و بعد سیس زمون ده اقل نبالا تری زمون قل و ترسیگ و بعد زمون اقل نرسیگ من با طول منو چه ده او رسول کما خبر کرده دیکی با دوی منی زمون اقل و ترسیگ و ترسیگ نو دا مارو خبر مې دې پورې کوله چې د معتدله یو بنیاد د ګمراهه تحسین و ځان نه بنا عقل عقل شریعت مخالف استعمال نمبر یک نمبر دو د معتدله ګور دې سیلونه دې چې یې نه مانی دا عقل خلاف عذاب قبر نه مانی جسد د قبر د روح راغي مانی کرامت دا اولیاء نه مانی د معجزات د ډیرو د حضور پاک د معجزات نه انکار کوي پول نه مانی دا پول سرات چې ودا تاسو وایي د الله د پاسا چې دا نړۍ پول دی نه نه مانی دا کوي وی د تور نه تیر دی او د وخت نه نړۍ دی په دې په څو سنگ دي شراکت کې مستقر نه نه مانی وخت نه نړۍ او د تور نه تیر دی په دې په سنگ سړي د مو په علاقه کې مولا مولا فنو خسر دی ما هغه یو ځل چاوله د جمعې تقریر کړه پولیس را دا خبره کړه یو مرتدی ولا روډه او کلا کورنۍ چر دا پا مې چر د سپین دی ولا پخ کړه چې روډه په یو چمپیونز کې له دوی مولي سي تا په اون خبره کړه چې یو پول دی او د وخت نه لري د تور نه تیر دی دا دې سي کپل نه وو کلا حقیقت او نه حدیثو کلا حقیقت نو استاد یې ته په سینګ پورې دې تا کوم چشمې جوړې کوڼډې دې لاس کې ته په سینګ دې او ګران کار اوی بوده دغه څه تقریر وو دې نه جړې انې نو څه وو ته وی ویني او دې جړې وی استاد یې تقریر کوم چې او بول دې او د تورې نه تیر دې دا وخت نه نه دې نو بچې دې خو په دې غټه لار نشم دې پاره و سینګ دې ما نو سه او تر کا په څه شو نه یو کړی دا خو به دی وستو کې نه شه ته خو امه دا خو لري دا مور کو دې سه دی را کې نه کړ مې ګل دې خو کې نه په په ورځي امن کوم الا واردها کما ربک حتم مقضیا و چې چا سره دا الله طاقت پوری دې چې چا سره نه نشي پوری نامولا سبت چې چوس کړه نو دا حقیقت په کې ګپ نه وی حقیقت دی حدیث نو ته په سنگ دې خو معلومې کې دا استاد یو دم دور ها دا سره شته چې هغه وي ته په پورې وي مې ربانی کا قدم دور هم ته مو خایا فق تل الشل ذر قام کې بدل په کب دې ګرځو هم ته خا چې مونږ نه پورې ما هو ته وی چې دا نن دې کم کارو کنه دا نن دا کار کنه کنه کونو موټر وی به کم دا در حقیقت موټر وی بسی رسول الله مبارک فرمای سو کان بر برېښنا باندې پېتې شي کا جاوی دې خیر اعلی سونو پشان کر رکابو خانو پشان سو پیادا او چې چا سره دا الله طاقت قدرت توفیق نی او بکلان دې پرو دې دې جهانم نه پاس کرے دا پول
الله دي مولا توفيق لك نتعر يو دقو مراه سبب بيدار دوين سبب اتباع الهواء دخواهشات واتباع او دريم سبب داوي الجهل بمقاصد الشرع ده شريعت ده اصول وقواعد او ده نصوص لنا خبر دي خير گمراه دي ددي يو زمان كي يو بادشاه تير شو مامون الرشيد دي عالم مخلق مولا ده زمان قاضيان او بادشاه مالمان ددي زمان ددي پشان تير لغرنا ابا مولیانا نو دا په زمانه کې دا مختلف ډلې خوارج او معتزله او مشبهه او جهمیه او جبریه او قدریه دا ټول پیدا شوه هغه او چلو کاری او میټینګ وکړه او دا هر مکتبه فکر به وته وایو دا غي دا علماء چې د خلک یې راو وختل او مقصد یې دا چې یو مشترک شی به جوړ کړو سرکاري مذهب به وګرځو ټول به هغه تابع بس سب پکی دا موتا دیلو شیکی دوسرا خوانی جو سدا بل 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 صاحب سنن سن جماعت یو مشترکا مندشی بجور کو بس طول بدا غیر تباقی دا اختلاف پا ختم شیع لکه اختلاف نختمی جی بعد اختلاف فدا خدا رحمت دا حضور پاس زمانه کیم دا صحابو پا میانس کی بای صحابو پا یو طرف پاسی پا مل خدر لکی یو بالسلمین آئے اختلاف دا اللہ رفا عبداللہ ابن زبیر رفع الیدین کی یو عبداللہ ابن مسعودین کی په یو فتوی باندې راغله دا فتوا باندې او دا حسدونه هغه زمانه کې نو هغه چې کوم شی جوړ کړ هغه دا غلطي وکړه ظالم مامون الرشید چې هغه پکې د معتزله او د نظریې نه یو شی کې خوضا د کټکه کې خو چې الله خبر نه کوي او قران شریف مخلوق دی دا معتزله یو شی پکې کې خو انا کسین مخلوق دی جب خبره خو جب هغه اړ تعالو او شون دی دا شیان غواړي نو خدای پاک له خو جب او تعالو شون دی نشته خدای به سین خبره کوي نو دا پاوا کې نقشه جوړ شي مخلوق دا جبريل عليه السلام یې راو دا قام قد دا عقل بچي دی دا تاسو ټول ته پوسو الله دې دل کوي کنه کوي وای کوي کنه الله ورې دل کوي کنه کوي وای الله علم لديك ناري بشك نو دلتم سوالو کچی دی دل خستر کا غواری دستر کی گرٹھے غواری نو خدای لخواندام نشتا او ری دل خوک وقت و دا وقت پر دا غواری اس بس کو دا خدای علم دا علم دا محسوسات و دا حواس خمسا غواری دا دیر اسی دنو علم پستر گو راجی دا چاپا و گونو خدای پاک تدا معلوم دی دا خوب دی و ترخ دی و خوب و ترخ و پجب معلوم ہے الله تعالی پتر چې دا شین دی وسور دی خو پستر کو معلومه کې اوس بسکاو نو موږ کولی خبره کا مو وي خدای پاک لیدل کای او په لیدلو کې سترګې ته د سترګو گاټ ہوتا او رانا ته محتاج نه الله ور لیدل کای په ورې دو کې وګه او دا وګه پر دې ته محتاج نه الله پاک علم لري په علم کې لا سونو خپوتا او دی حواس خمسه و داخلی و تیه دا حکمه و پنیز حواس خمسه و باطنی و تا محتاجه نده دقا رنگه اللہ خبری کئی اللہ پخفل و خبرو که شنو تا و جبت و تالو تا او غاخون و مخارج و تا محتاجه نده دا بسنگی لیسا کمیستی شیعون و هو السمیع البصیر دا خدای قیاس پا مخلوق بانکه بی اولیدون کم دی اولیدون کم دی خدای دمون پچانن دامون نده دی کما ایلی کو بشانی ہی اللہ کی ذان لکم صفات ثابت کری مونگے منو او دا کیفا او دا وجہ کن ہنے مونیو خوار آگا اللہ تا پتا نو دی بوئی قرآن مخلوق تے دے پاکی میانس کے خوال الحمدللہ علماء حقانی پاسی دل او دا مامون الرشید دا دے باطل عقیدے ڈٹ کر مقابلو کچنا اللہ دوکس کلام دیو کلام نفسی دا باری تعالی یو لفظی دی کلام نفسی دا اللہ صفت تی او دا اللہ سے اغا صفت تی چی کلنا اللہ دا صفت تی وہ اغا غیر مخلوق دی قدیم دی او چی کم بانی من تلفظ کو من پا کم قرآن خبری کو جیبریل پی کئی پا دی پانو لی کلی شوی دی تا کلام نفسی وی دا حادث و مخلوق باس اغا بوئی وری بعض حضرات بی دا نظر نبی لفظی ندا گوری خان نا حقیقی نظر دا اغی کلام نفسی دا سرنا معنی
بس دي كده العلماء مقابله شروع شو علماء الحمد لله ده جانو ده مال فروا نساتي خد باطل مقابله دت كر الحمد لله ده مقابله ده باطل چه وي نه كرنم بلا سوچ دي نون ده نه را سيدري نا نا علماء كرام وبركات صاحب من اغيلانك او يج چام ده ويج قران غير مخلوق ده دا اللہ صفت تے خاص دا بالکل سزائے موت بدلہ ورکا وہ غٹ غٹ علماء کرامی پجیلون کی بابا چھوڑا اور پجیلون کی ارواز تک لڑ اوڑے رہے مڑک لڑ پدہ دا زمانہ کی امام شافی رحمت اللہ علیہ دا تہویرا شہ میدان کی مصر مناظرہ ہو کا امام شافی رحمت اللہ علیہ ورطوی مناظرہ بکاو کو دا دجلے دا دریاب دا پاسا بکاو زبر نے دریاب دا پاسا سادر خورم و کینم بپیو تاسو پنج منارا ولی که دا دریاب دا پاسا کینی منازارا بکو آریتا چه دا بیٹنگی دیش شاپی سے بلا دا فتنے نے ازان بچ کر مصر تا مصر کیو دا فند دے قبر لطرے پا قاہرہ کے قبر دے اولوی جمعات دے وصر احمد ابن حنبل غریب یا گیر کر دیر اگدی قسیر خدیرت مختصر کو او دیر آروان کر مامون الرشید لا احمد یہ دیر غریب پازاب کرو سپین گین عالم چیر آروان کر ما او دیر علماء شہیدان کر پا جیلون کے راستہ کر نو امام احمد ابن حنبل اللہ تا یہ سوال کر وی اللہ ترکم پوری با مامون الرشید ستا دا صبر نفید آخلی اللہ دا ظالم ستاپا حلم ستاپا صدر ولی دمر دوکا دے و ڈاڑا دے خدا آئے ترکم پوری بتا دا صبر ندی فیدا خری دا خبر دخلے نہ ہوا تا چی رقیتا رو رسیدل نو اطلاع رو رسیدل چی مامون خدا مر کردے لیکن اگر رو رو معتصم باللہ اگر دے وسیعتو کو ویدا چی ما کما خبر کردا پا دے خلق و مناوے اور ظالم دا غنم سخیر و خط اگر دا سے ذاتگیر کو خطا ہو چی اگر دا سرکاری مذہب کا پسکول کالج مدرسہ یونسٹے کے بدا پڑھاوے گی او کچھاو چی قرآن غیر مخلوق تے او دا اللہ صفت تے بس دا امام احمد ابن حنبل راوس دربار تے پیش کر سلیرش میاشتے والا قید و جیل ورکر سلیرش میاشتے لیر اگدی قسیدی او جیل کے سبب دمارونو دیر سختے والا موتی رکڑے جیل کے درنا بدے ناستو او پتیار پوٹا کے احمد وی سلیر اشمیاشت منور پستر گونے دیلی دلی سلیر اشمیاشت بے مستور اسپو میں پستر گونے دیلی دلی او ڈوڑے با منخ جیل نچے با ڈوڑے اطلاع میں نخوڑا ویدہ حرام دا او کچا با دا جیل دارو غل روٹے ورکا کدا ولی او سا اب ام نخوڑا ویدے باندے دا دی دارو غل آس لگے دلی دلی نو درنا بے سخوڑل در نوے اغا شیخ والا کم شیچ اللہ حضرت مریم تپا کوٹا گیا کہ در نوے یا مریم انا لکی ہانا قالت و من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب دا جیل دا رغوی و ذلم مخور توقع چی میو قتل رعا و تشتو بجلی لاتی نشتر دیو نشتو رعا دا وقتا او چی گورم دا سی خورا کنم و تپراتر جدا غینا خوش مینا وقتا چکر بادشاہ تا پیش کر معتصم باللہ تا مناظرہ مناظرہ مباحثہ مباحثہ دب سب احمد ابن حنبل یو ٹکے بیوی وی زی ظالمانو انکان معاکم شیعو من کتاب اللہ او سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فہاتو کدہ خدے و دا قرآن و دا پیغمبر دا سنت و نظر دلیلی را رہے یہ سر مانا ظالمانو دلیل سر نشتا سلوی اخکال معتدل حکومت کردے 40 سال سلوی اخکال علماء کرام پا جیلونو کے واسطے کردی واحد ٹکولی دی او سلوی اخکال پا علماء نخری کردی درس حدیث مکمل بند
درس قرآن بند در فقه درسون مکمل بند او پا مدرسو که میده در معتدل و مذب خوب یا خیر که معتدلی شد طول مذب در معتدل و بخوا که چاوی که قبر عذاب شتا سزای موت که چاوی که در اولیاء و کرامت شتا سزای موت که چا در پیغمبر معجزات تو منل سزای موت که چا دو منل که پیغمبر به سفارش که انبیاء سزای موت که چا میزان تلا در قیامت پر او منل سزای موت که چا پولیس فرات او منل سزای موت که چاوی که دوزخ و جنت پیدای سزای موت داره دی پیدا روستو به پیدا کیگی اصلاح در عبادو پا اللہ واجب دی فعال اختیاری در عبادو مخلوق در عبادو در نظریات پسکول کالج کے پڑاویدن مدرسو کے چاگر نشکو سخترین موقف خطرناک حقائد و ظاہم احمد ابن حنبل پیش کو دی ظالمان و نمان الاخر کے پی فیصلہ اکرا کہ دتا ممدوری ورکو دا سلوی مجلس دا بادشاہ دربار کی دمانو چی دا لکون خلق را غلی دے او بادشاہ ناستی وزیران ام ناستی معتدل ام ناستی او دا شاگردان ام گیر چا پیر ناستی سپنگیر مولا دے سے لمنی ور تو چتا کلاو خپیلا سنے ور پات کلو تردی پا بیرو لدیرنو در آوستو کیفیت ام دیر دا درد دقوا وقت نشتا چی دا توسرے چی سنگه او درو جلادان را وستلوی دو دوری با یو جلاد ورکی دو بل مدریم لباس تلی نو تازه دم ببل را دی یو غریب سپینگیری مولاو شیخ سیب دی خدای پاکو ساتی در غزی سپینگیری او در رسول الله مبارک در شپگو لکو حدیثو در صحابو در تابعیم در قوالو شپگو لکو حافظ دی لمنی اوچه تکلا جلاد را من نکلو بی دوری والا ورکلا و جلومبی دوری ورک دا سرمانی وشلی دوی نتر آوازش او دا جلومبی دوری سر آوازو که بسم الله چی دوی ما دوری ورک رو بغلولا نو دیوی انا لله و انا الیه راجعون چی دری ما دوری جلاد رو بغلولا دیوی لا حول ولا قوة الا بالله چی سرور ما دوری ورک رو بغلولا نو دیوی لن یسیبنی الا ما کتب الله لی چی پینزه ما دوره رو برولا دیوی الحمدلله چی شپگه ما دوره رو برولا نو دیوی القرآن و کلام الله غیر مخلوقه چی بلا دوره رو برولا نو شاعت پرتغاخ اوشلی ده چی پرتغاخ اوشلی ده نو کمیس اوچت ده نو دی شاگردانو شرک ده چی خدا یو خواه خودمون پا شیخ نخری کیگه پر ردگار بل خوابی وقت دا پر تو بلان دی پریو دی عورت بیخکار شی خدای تر قیامت بوری به تاریخ لکی دا عورت قصه بکی گی خدای پا دی دک لکون و خلکو که دا موشی خوبا شرمیگی ذات لاری پر رد چرمی شرمش امام محمد ابن حنبل دا سر دا سر اسمان تو چت کرد او چه سر اوچت کرد و پس راکت کرد نو پر تو بی پر تو آخا لان دی لانر بلکی دا خپل دین اوچت شوار پوری پیوش شو صاحب دا مرقات ملا لقاری دا دی مرقات پا دی وجل که دا حالاتو کی یو کم دیش دوری لکلی او ابن کسیر پا بدایا که سلور دیش دوری چا پینزه دیش چا تیش لکلی اختلاف شتا دی سر دی بیوشه شو چه بیوشه شو ما منو رشید شاگردار دی دا مولان بیوشه دی ارو چه کلا حوش کرار ری زخونو علاجو شو نو بیاتی چا تا پوستو که وی حضرت دا رومبه دوری سر دی بسم اللہ علیه وی دا خدای نمی پا خلر آغی نو دا اللہ پا نمی مدد حاصل که وی پا دویم اینا لیلہ دی ولی وی حضور پاک فرمائی که دا مصیبت وقتی بدا آوی نو مصیبت وقتو ما ہوئی او پا دریم می بیا این دا روی لا حول ولا قوة الا باللہ دام دا مصیبتون و تکلیفون دا پاری و قلع دا او پا سلورم بیا تا هغه وخت کې دا وی چې سلورم غزان سرا چې لیوسیبنی الا ما کتب الله لی ودا می تقدیر ته خبره ولکه په تقدیر د سړی زړه مطمئن شي په دې بل غزان دی الحمدلله ولی ودا خو د خوشحالۍ په موقع خلق وای یا وی دې غزارونو سره مې د املاس وزیده ډېره زیاته ځکه زخم د پاسه جلاد دوره ورکوي او حق دو درول نوی جلال نو دیر زیاد در دورات و دیر تکلیفو نو ماوی احمد آسی نده دیر قیده دیر اولاد بلخوانی تلی دیر بزار دا ونی در وقتی من خپل اللہ توجه ورکلا نو ایده اللہ فضل رول می پخپل قیده تین ولارو نو ما دزل پا سبات الحمدللہ وی
او په بل دوره ویسه چې ستا پرتوغا خوټه کوم کو چې لیکلي مون سره خوړه سودا شو دا تاسو رچت کړه دې سوي وي ما سره سودا شو چې خدای دا بس کی عورت به مخکاره شي ما خپل رب ته چغه والا تکلیف وخت کې بچا ته چغه و جواب راکې الله شوق سره الله شاته ملګری شوق سره الله ويمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو ويردك بخير فلا رد لفضله تکلیف لرکون کرا واستر کرا الله عز مبارکت چلو ما یا رحیم یا ودود یا ذا العرش المجید یا فعال لما يريد أسألك بعزتك التي لا ترام وبملك التي لا تضام إن كنت على الصواب فلا تهتك ستري يا رحيم ذاتا يا ودود ذاتا يا لوي عرش بزرق ذاتا يا الله استعفى لوي عزتا واستعفى بحشاء استعنا سؤالك كذا بحق ابن خدا إذا ما عزت مهلا بيعفى كتاليخك نو يبحقه نو إذا ما عزت خدا وانا غش بردوك لان دلان امام شافعی رحمت اللہ نے دادو استاد و دا مصر میں اپا دے سوال جواب رو لے گا وی دا کم کمیس کے چی دیوان خوڑنے نو دا کمیس مالا ناو لے گا نو غیب اللہ لے گا شافعی سے ابتوی پچاوی پا دے سکے وی دا میں پکار دے نو شافعی سے وصیتو کو وی چکر دا مرشم نو دا کمیس زما دا کفن نان دی پسینا دا پاس آبا روا چھوے مانا با اللہ تا پوس کی شافعی سے رو لے دی نو مالا دا خدا جواب نشتا دا باوی اچھے اللہ دا نفس یو عالم شاگرد میں پریسے دے احمد ابن حنبل او دا کم قرآن دا پا دا چھے غوال خوڑے دی پا کم کمیس کے اللہ اغا کمیس میں در دا سفارش کر رو لے او بیا کہ دے وفات شو احمد ابن حنبل دا دا پا جنادہ لسو لکو خلق و جنادہ کردے صفونه شمیر دیو که دومره صفونه دیو در صف اندازه اشته و چیو که دومره خلقی لسو او دیر خلق کافران پی خدای مسلمانان کردی او قصید تنکو او بیا در دیو شاگردی یحیی ابن حسام در تیرمیزی استاز دی اغا پا خوب کیولی و اعلان در سر صوف کرد در خوبون مبشرات دی ناور تصوی وی چکل اللہ تا مخامخ شما نو یاری دم وی ما تا اللہ وی چی احمد زما دا قرآن دا مخد لیر لوی تکلیف تیر کردی و والد خوردی یو دا سینام در کم چی بیدا پیغمبر نمی بلچالا نمی بلچالا اگر سینام دی ما سر چی اس پول چا هم ملاقات کردی نمی وراء الحجاب را سر ملاقات کردی او تا تا دخپل مخد پردی لرکم زما دا مخد نیر نیر بلچالا او دو سو شپک دیر شکالا پس در قبر سر بل قبر کنیستی دن و لحادی و غردی نو سالیم پکی پروت دید و جنا بعد حنابلہ پا جوش کرا لد بعد حنابلہ پا دی وجه پا جوش کرا لد زکا استاد وار و خوڑل نو آقیوی چه قرآن غیر مخلوق خودی کلام نفسی خدا لفظیم غیر مخلوق دی حتی که دا منصر کم لیکلی نو کوشتی دام غیر مخلوق حتی دا قرآن دا قائم غیر مخلوق دی تویش کرا لد افراد کو امام بخاری پا غیرات کرد مخیم پیرا دوست باب و قرآن الفاجر و المنافق و اصواتو هم مخیم کرد و دلتم کئی چه نا دا قرآن الفاظ خموم وای دا دمو عمل لی او دلتا سوی اعمال دا بنی آدم و قولهم توزن دا وزن کیگی وزن پا مخلوق کیگی پا غیر مخلوق کی نکیگی اصل را دی داره او یو خو مشور خبره دیو ملگیر دیدی چه خوب کی او تعلیم پا خوب کی نبی علیہ السلام دیدی دی اغاو تا فرمائی لیو چه آپ کو کہ آپ کو مکہ مارو کیونکہ مولانا فضل الرحمن کو آپ گالی دیتے ہیں حضور پاک پتہ پا خوب کے وے کہ تا یو مکہ وام زکا جتا فضل الرحمن سے پسے خبر ہے کے دا چاہ خوب زب دا دا خبر کو پکی بلا رالا خیر امام تا قدوی جل کیا دا توے من لگ مختصر وقت کے دا خبر خلاصوں و دا تا خبر یو خوب قصب ہم در توقع دا دے مناسب محافظ جا پور سے بکم ما تا بلورزو یو طالب علم را ایر شب قدر را یو میاشو شو بلکی میاش نرگا زیادتا شو نا طالب علم ما تاوی چیز خو پا دوبیا کیما که بار من کیما اس مانا ایر دی خوزد خو حافظ امیم دا قرآن شریف و دری سالور در جیبا کتاب کتابو نبی دی او بار من کی دا خلق ما سر پا جگڑ دی پا جگڑی پا در ما سر پا خلق بدر دوئی او دو اصلا مقابلہ کو ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خوکیو دی
او پیغمبر علیہ السلام مبارک یو مات تیات کړی دی او تیات کوم چې هغه لاشا او دوی مې را تدوی چې ته په رحمان سره پسې ولې کاندل کې نو اتاله ډېر زیات پریشان وي زه خو کاندل نه کوم زه خو دا غد دفاع کوم خلک کاندل کوي زه خو کاندل نه کوم زه خو دا غد دفاع کوم چه اگه پسی کم خلق کنزل که ایزا خود دفاع کن او ما تا حضور پاک دا سی فرمایی دی ما تا ایلا که خبر تک تا خبر تک تا چه اگه خلق پدر امان سی پسی کنزل بده وی تا دا اگه مشه پسی وی کنه وی وی اما لقار راشی زمور پسی ویم کنه نمی دا تا پدر امان سی پو کنز کنه لا تصب الله لا تصب الذين يدعون من دون الله فيصب الله عدوا او ایتا ما بدا مور مکن دزا بستا خمور نکن دم حضور پاک فرمائی کری و سلی خراب سلی غلی جخ پلی مور تا کنزل کری مور تا بسوک سین کنزل کری وی دا بل مور تا کنزل کن اغرا دا مور تا کنزل کن نو می خبر تیک دا تا بل مشر پسی کنزل کن اغرا تا مشتا پیو کن بی با جاو نکو منگم پرو تاریوانو توائی پا دی سوشل میڈیا دا چا مشر پسی بد موائی کنزل مکاری مصبت سیز خواروی دمارو رحمان صاحب په دې زمانه کې ډېر لوی شخصیت دی او ډېر لوی خدمت کوي د دین صاحب صاحب درته مخکې نه بیان وکړو د دې لپاسه به درته څه وویل نه به درته نور څه وویل دا شخصیت چې روان دی یو سړي پسې رښتیا ووایه چې تاسو د خدای لپاره وایه دا شخصیت په باطله پسې په دې دور او په دې عمر کې تلی شي دا غټ دلیل دی بهر کې زمانو خبره ده یو دا شو دویمه مسله دا معتزله او بل عقیده چې دا عمل چې دا عرض دی دا وجدت او د مات چې موجود چې ختم شي عاده د معدوم محال او کبل فرض عاده راشم دا غیر متقام به نفس حالي یعنی غیر مادي سي دي دا بسين ودان کې امام بخاري په دعا ورته کوي مختصر ونتو عن موادين القصه يوم القيامه دي خل رات کوي ويوم انصاف على طلب القيامة برد لقاو او حضور فاق فرمائي دو خبري سقيلتان في الميزان بطلق دراني نو چه الله رسول ويطلع اشتا وزن بكم نو من بدا الله دا رسول منو كده معتذري بمنوا يا رسول ديتا ايمان بالغيب ويكي زما قد نرسي الله ويشتا منم زما قد نرسي رسول الله وي زما منم داخل كل جواب ما دیگه دویم چون چرا نشتا اگر که در مباد علماء و اشخاص بتلی لکی گی دلیل وقتا نشتا تو کوئی صحب بتلی لکی گی و دی دمانه که خدا سوال اڈو کولی نشی زکریس دی دمانه که تلسط ہوئی شرع قائد کشتا المیزان ما آیو رفو بیهی مقادیر الاشیاء اشی مقدار پی پی جند لکی گی اگر تر تلاؤن نن سبا پتر ما میٹر تبا معلومی گی بلندی زلزلا یخنی گرمی دارنگی در نیکو در اعمال و در پاربم اللہ سر یو تلی که بپی تلی لکی و راجی حداد چی یو تلشتا غط تل دا در قیامت پر رو دودریگی او دا اغیر دو چابلی دی اغلی سان المیدان نمشتا با اغیر که بدا اعمال تلی لکی او کتوی دا دی وجود نشتا و زمون تالیمان وی عراض در دی عالم پا عالم مثال که وجود داری زمون در گناهون و در نیکو وجودون دی ابو تلکیل تواچه لکه رسول الله مبارک فرمائی بین مانا نائمون او تیتو بی قدح من لبان چا در پیرا لپخوب که رول فشاریتو من حماتی اسکر او آتیتو فدی عمر بن الخطاب جاتی میں حضرت عمر لور کر وی تابیر سرے وی ایلا وی ایلا معرض دیلتے در پیو شکر دی دین عرض دی غیر مادی شیر تیر کمیس شکر دی او تور خدا میلی دا چه دا مدینه ناو مطلع وی تابیر سده وی وبا وبا یا ولد دل تیر تور شکل خد شکل نی دق قرنگی دینه کو بدو بخبر شکلونه با اللہ آوانی او پتر که میواچه دا تحقیقی جواب دی من بکیدو الموازین با دی طالبان رو گوٹ کی ویم تنگی گئی پی ما نداو سیغا زر دری ویم سیغا دا جمع ولی رو اللہ مفرد دی نو دری جوابونه علمولی کری مختصر جواب دا چه تفقیم لشانه تبارک و تعالی موازین یا جمع دا موزون دا لکا مجاہی دا مجھول یا جمع میزان دا سر کی موزانو لکا مسابی دا مصباح جمع سوال پی رازی طالبان چه تلف و یو دا دیتے جمع ولی رو نو سو کوئی تلی متعددی دی خراج احدا چه یو تلی جمع پی اعتبار دا تعدد دا ما یوزنو یا دا ما یوزنو لهم قسم
في حال الموصول موافقات رانغي تاسويلي تي مصدر صفات دا مفرد مصنع مجموعة كي كيكي حفيد ابن حجر ويقال ميزان القسط وميزان القسط الموازين القسط يا ذوات مقدر بذوات القسط يا قاسطات بوانو لا فما هذا في يا لا كاجيك رسوبة حساب مقدر يومنا مطلق وقت مراد نهارنا او قيامت معدول لقائي وتن دي معنى سشوى ومبكيد انصاف ولا تلي تلي دي انصاف معنى بنك دا مضاف مضاف في دي الموصول صفات انصاف ولا تلي پر الله قيامات دا خود يو خبر دا عبد كنشت قرآن بعد دعوات كي خوضا او تبروك محاصر كا اعمال دا بني آدم ولا بي خبر موزن كي صرف دا انبياء و اعمال و خبرت مستثنى دي غير وزن نشتا دا كده غير گنا نشتا ما شمان لیونی دا تی مستثنى دي یا و یادر کسان چه بیسا و بی کتاب برده او کافران وزن نشتا خا اگر چه امام غزالی الدرة الفاخرة فی کشف علوم آخرت که وی دا غی وزن نشتا دلیل اولی خدای وقت نده او نور علماء وی دا کافر وزن نشتا اما من خفت معادین و فولای کالذین خسیر و انفتاو فی جهنم خالدون نو وزن ام دا دی خفت نما که وزن نشتا او خلود نکفان مراد دی اعمال جمع لنور جوارح وصر تعلق دا متعدد دی قول تعلق دا خلود دا مفرد مجاہد وی قصتاس عدل توی فرومیکی قرآن کشتا رومی لفظ خاک خود اسلوب دا قرآن عربیت تے یا دا معرب دے لپلام پہ داخل شو یا ترادب تا لغاتو میں مخلو قسم مصدر دا مقصد سوال پہ کولے چی مقصد پہ فائد سلاسی مجنون فیر او قسم مصدر دا سلاسی مجرد ہوئے دا سی مصدر شو نو سو کئی قسم اقصاد مراد بحسب زمائد سو کئی مضافرے مقدر دے مصدر و مصدر المقصد او زیم دلتا مصدر نما خز مراد دے نو دا سلاسی مجنون فی او رباعی مجرد بغیر رو اصل ما خز مصدر سلاسی مجرد مقصد عادل تبين الله يحب المقصدين قاصد ظالم توي اما القاصدون فكانوا لجهنم حتوى با ده امام بخاري رينا غواري دي وي چك دمدي گناوان نو بیا انصاف توي کہ مجرد گناوان ظلم توي نو علماء دا سينا و يغيب کہ مصدر قصد ظلم توي کہ باب مزيد کہ مجرد و کہ مصدر قصد انصاف توي کہ باب مزيد کہ مجرد درمیان حالات بخول استادان ذکر کړي احمد بن اشکام محمد بن فضیل او درین قرابت شروع شو عمار بوای عمار بناوای ابن قاقا ابی دعا گر کسان دلتا تی عمر یا حریم ابن جر ابن عبداللہ ابن جریر بجریر او ابو حریر رضی اللہ عنہ حالات السادان و بویلی قال دی فرمائی جو فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان دو خبری انا حوی کلمت دار مولاد ما وضع ایمان المفرد ما يتكلم به حبيبتان محبوب الرحمن تولي لقد الله طول صفتون المجتمعين او خفيفتان على اللسان بجبا ساندي ولا ساندي زكتي مختصرين يا ولا ساندي مبني بكنيشت ومبني ساقيني بنسبت معرب غير منصرف بكنيشت ساقيني بنسبت منصرف او فعل بكنيسة سقيلي بنسبت دا اسم بعد رابات بيننا دي اغا تنافر دا كلمات وغدائرها مستشجرات من الان بكنيشتا قريب المحرج فروق قرب قحبين بي مكان القفر دا بكنيشتا او بتلك دنانيلي وني ذكا دا لا طول صفات سلبية وثبوتية ولمجتملين نو ابن الهمام بيتا مبتداوي نور علماء دا خبر مقدم لتشويقا ثلاثة تشرق الدنيا ببهجة هذا قبيلين شو سبحان اللہ دیکھ دیر لوی تحقیق دی سلم قاضی کی دی طالبان و بینی کی مصدر دے و کیسے مصدر و قالم مصدر علم وقت عدم معنا دا پاک دا وقت شخص دا وقالم جنس و قصو سو بس دب الان دبیم او مفعول بھی لکا مفعول مطلع دبیم سبحتو بولا مقدر کو او دا مفعول بھی دا نوعی تاکید دا پاک او بحمده یا عطب جملے پا جملے احمده بحمده او سبحان عظیم عظمت دا ذات مغشتے سے عظمت دا صفات و معظمت دا افعال ہم دامی طالبان دا زر در یو دوٹے کیوی کی تاثر پر تانگ نشے حاصل معنی دا تکوم ذکا وقت ختم دے او وقت نا وقت دے دا سبحان اللہ معنی طول ما سر یو دلو آئے حاصل معنی سی اللہ دا ہر عیب نا پاک دے و بحمده معنی بسکو جس دم رخ کل صفتون جعل ثابت دے اللہ لنا بیا سبحان اللہ او دا تقدیم والی شوڑا بلی والی روڑا لدی وقت نا دیوے العظیم پا ذات افعال و صفاتو کے دے سبحان اللہ العظیم سادات سے محترم فرمائیں دا ذکر یو ٹکے رسول اللہ مبارک فرمائیں و یا شیطان جاسمون علی قلب ابن آدم شیطان دا بنی آدم پذل گوٹے ماتے کردی
اذا ذکر اللہ خنسا کہ دے اللہ یاد کی شیطان دے رستو کے گی تخت پٹے گی میں اذا غفلا وسوسا چے کلا غافل شی وسوسا چے نو ذکر کرے او دامی او ذکر دے خان او دا پیغمبر مبارک فرمائی خدای تڑیر خوخی دی سانی دی او تلک درنی دی تلم ثابت شوا پور بلاوا انشاءاللہ و رزید بس پدے خبر اتفاق ہو ما او چے کم طالب علمان دی دور حدیث اغیط مبارک بات پیش کو پدے ری خوشانے والحمدللہ کہ دا شیخ سے پجن کے الحمدللہ دڑیر اکرنو دل تکے درس حدیث شروع دے دور حدیث و گرش میں طالبان فارغے گی او دمو محترم رو جناب حضرت مولانا فضل غفور سے عزیز منجتو ہم اغی ام سرد دی خپلو دینی نور و مشاغل و سرد حدیث و درس رو کئی دیر خوشحال خبر دا اللہ یلی مدرسی لدوام و بقاور کی اللہ پاک دا شیخ سے پا برکات و شیخ و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دعاتول بجما درس شریف ہوا ہے دعا بتی کی دعا کی شرکت کو دعا نظام میں محروم کو ہے کہنے بچو تا سٹول کہنے یہ کس با پاس ہے کہنے جزاک اللہ اجے کون دا دور حدیث فضلاء کرام دی آرام آرام سر حضرت شیخ سے دور شیخین اکابر ابھی مخت نمبر پر نمبر زی چی ابھی تسلط کی دی بابا حضرت شیخ سے دعا فرمائی دعا نہیں کو دعا ان شاء اللہ مفل بابا اختتام پذیر ہوئی محمد قسم چشم گری طاقت درود شریف ہوائی اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم صلى الله نشي كيني كيني تاش كيني كيني بچو كيني شاباس شاباس جزاك الله مبارك شو حفظ چکم فضلائی دی ابھی بھی ہم راشی چھے حضرات اکابر حبیتا پسر نبائی مشفقت لاسنو کی گئی جزاک اللہ تاسو دا ملگری پر مجمع کے بد تنظیموں میں جوڑا ہوئی جزاک اللہ تاسو کے لئے بخفل خفل زیبا لکے لئے کہ حضرت شیخ سے دعا ہو کیا پا دعا سر تاسو دے محفل میں رخصت شے جزاک اللہ جی چاو د سونه نه نو بیا وی دوانه روس تو زر زر مرکز تلاش شه شاته جمعات تلاش شه چاو د سونه نه بدل د زر پوران جمع کی بس ختم یا اللہ ہم خوشحال کا استاسو خدمت حق ادا نہ شو معافی کوئے استاسو تا استاسو دی بچو تا شیخ صاحب دا طرفا میلمنو دا طرفا علماء کرامو دا طرفا مبارکباد قبول کئی او دی مدرسی دا چت باندی دا برنڈی ارادہ دا رغی تعمیر کیم حصہ واخلی او دا غشان دا دی سالانہ چکم خرچی اغا ہم ذہن کی ساتھائی پل خیرات و زکات صدقات اختتام دور سره قوم کې خپل اشتدارو کې خپل ګاونډیانو کې د غربا او فقیرانو ما تور سره په دې پیج د طرف هغه مبارک دور دی پس پر کې نه پروګرام دی خپل فضل خرچي هغه خیرات او ته صدقات او ته همدرد او ته دعا وکي جی دعا وکي ها ويبصري ويبصرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه صحابه صفت دا چخپل زان بای شا تکاو لوگا و تند بای برداشت کولا دل بای مخکاو اللہ تدا صفت دیر محبوب دے کمون که دمر ایمان نشتا نو کم از کم دمر خواکو چه من سر سواگری سدی فضولیات پلین توبه و باسو فضولیات و خرچون توبه و باسو و داغی خیر و خیرات دا حمدرده پنیت صدقات و پنیت کو درود شریف طول اوائے آرام سرکین حضرت شیخ دعا غاری
Kine. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ولا تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أوصل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث الله كريم نے طلبا ہوتا اسی میدان کے یا اللہ راغنی دی یا اللہ رضا سر بندی و شالا دی تا علوم با عمل نصیب کے مدو علوم بانی و تد عمل قول و کامل توفیق نصیب اللہ تم را حضرات اسی میدان تا حضر شوی دی اگر مشران دی که کشران دی زنانه دی کناری ندی یا الله کریم طول و یا الله ایمان قوت ایمان قوت نصیب کی دین قوت و نصیب کی یا الله اعمال صالحه ستره کی اعمال سیئه و نه بد اعمال یا الله کریم محفوظ کی الله تخفل صالح بندگانو کی طول شمار کی سمر بیماران دی دی بدی بہادرین کی الله کریم غایبین کی بطول مسلمانان باندې رحم کی بیماری ختم کی اللہ کریم سمر محتاجان دی حاجتون ختم کی اللہ کریم سمر ضروریات دی یا اللہ تا تا معلوم دی اگا حاجات شرعی دی طول برکی لحرمت سید الابرام و صل اللہ تعالی علی خیر خلقی اللہ اکبر دا حضرت سید پارم صاحب چوکو دانگی سر بیعت کردی دی چوکو تیاسی مہت پیدی آسلی کردی دی اگا جو پاکشوی دا غد محبرت تا پار دعاو کے حضرت مولانا عزیز الرحمن رحمت اللہ علیہ کہ اللہ کریم و تکامل محبرت دیکھ کی قوموں میں چکم حاضرین جو طول و تعالیٰ تعالیٰ تمام گناہ ہونے معاف کی والو گناہ ہونے دے کغار گناہ ہونے دے اللہ عزیز طول و معاف کی بحرمت سید الابرار و صل اللہ تعالیٰ علیہ خیر مریضان دا پارم دعاو کے چخدہ شاہ کامل چپانا چک کی اچھا ہر قسم بیماری جی اللہ کریم دے اقبل فضل و کرم تر صحت نصیب کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابی و آل بیتی اجمعین برحمتک یا آمین آمین دلدہ سلام